پکی اسمان رکی دا یو لمبوا پختونخوا پکی اسمان رکی دا دم رویش تو چی دا سڑی نزان رکی دا یو لمبوا پختونخوا یو لمبوا پختونخوا پکی اسمان رکی دا یو لمبوا پختونخوا پکی اسمان رکی دا دم رویش تو چی دار سڑی نزان رکی دا یو لمبوا پختونخوا پدغ خار کی نن داغ پیر مورید پیدا شو پدغ خار کی نن داغ پیر مورید پیدا شو اے پدغ خار کی خوب ٹول عمر پیران رکے دا پدغ خار کی خوب ٹول عمر پیران رکے یو لمبوا پختونخوا غرونو اور واغستو لمبی د چنارونو خطے غرونو اور واغستو لمبی د چنارونو خطے یو اکڑا سا شوپ دیکھا اور اب انسان رکی دا یو اکڑا سا شوپ دیکھا اور اب انسان رکی دا یو لمبوا پختونخوا ماورید ہر کے نن داغ پیر مورید پیدا شو اے پدغ خار کی خوب ٹول عمر پیران رکی دا پدغ خار کی خوب ٹول عمر پیران رکی دا یو لمبوا پختونخوا د دغ خار د جماعتونو نه سجدی پټی دی د دغ خار د جماعتونو نه. هاي فرینڈ، پلیز سبسکرایب مائی چینل گرو رحمان شاہ ولاگز اینڈ پریس دا بیل آئیکن.